أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, یم ستاسو ټیچر انجینیر کلیم الله ډایریکټر برایټ فیوچر انسټیټیوټ بڑخیله ملکند نه حاضر یم ستاسو سره د لیکچر نمبر 3. پریویس لیکچر هغه مونږه د ایم ایس ورډ حواله سره پاغي کې خبره کړې و، تفصیلی باز پاغي باندې مونږ کو چې ایم ایس ورډ د ایم ایس افیس یو پارت دی او دا یو اپلیکیشن سافټویر دی. اوس په دې پروګرامز کې په نیکسٹ دا کم چې لیکچر نمبر 3 دی مونږ به وس راځو او دلته د مختلف کمانډونو آغاز وکړو چې په هغې کې مونږ 1 by 1 کمانډ به انشاءالله تاسو زما سره زده کوئ ډېر په احسن طریقه باندې. پریکټیکلی کم کمانډ چې زه کوم هغه به زه تاسو ته دلته اول پریکټیکلی کوم، د هغې نه بعد به زه تاسو ته د هغې ډیفینیشن کوم. د ټول نه مخکې خو دلته زموږ چې کوم دا کویک اکسس بار دی، دیٹ از نون ایز کویک اکسس بار. تاسو دا په نظر باندې تاسو ته راځي دا کویک اکسس بار دی. کویک اکسس بار کې چې کوم دی تاسو مختلف آیټمز هغه شاملولی هم شئ، لرې کولی ته هم شئ، خو په دې کې زموږ سره فار ایگزامپل زم چې دیٹ از انف دا چې کوم ریډیمیډ راغلی دی نو بس دا ټیک دی. په دې کې یو کمانډ انډو دی، ریډو دی او سیو دی. اوس دا کویک اکسس بار کې فار ایگزامپل که تاسو یو آیټم اضافي ایډ کول غواړئ نو هغه به تاسو ایډ کولی. فار ایگزامپل دوی چې سپیلنګ اینډ ګرامر دا دې پکې هم راشي، تاسو وکتله دلته سپیلنګ اینډ ګرامر چې دی په کویک اکسس بار کې دلته دا ایډ شو. که څه ترې ریموف کول غواړئ نو هغه تاسو مطلب فار ایگزامپل زه یم چې دا سیو کمانډ ته لرې کړه، تاسو وکتله سیو کمانډ چې هغې نه لرې شو او د سپیلنګ اینډ ګرامر والا کمانډ چې کوم دی هغه په دې کې ایډ شولو. نو دیټ از نون ایز کویک اکسس بار. دا نوم یې زه تاسو سره شیر کوم، کویک اکسس بار. موږ په دې باندې خبره شروع کړله. په کویک اکسس بار کې دلته دا کمانډ دی زموږ سره انډو، کمانډ نوم دی انډو. زموږ اولنی کمانډز دا زموږ سره مختلف کمانډ شروع شوله. نی کمانډ پکې دی انډو. انډو کمانډ څه کار کوي او د دې بیا شارټکټ کی څه ده. اول زه تاسو ته د کار کمال خین د دې کار سره انډو کمانډ کار دا دی. فار ایگزامپل ما یو لیټر ولیکو، څه لفظ ما ولیکو احسن، دا یو ورډ ما ولیکو، دا احسن لفظ چې دی دا زمانه میټاو شو. اوس دا احسن زه دوباره بیا راویستل غواړم، تاسو ګورئ دلته مونږ کلیک کوو هغه چې کوم ډیلیټډ ټیکسټ و هغه دوباره ریکور شو، دوباره راغی. نو دې مطلب دی چې دا از ا میجیک کمانډ کار کوي. د انډو کمانډ ته میجیک کمانډ ورته وایي، دا هم یاد ساتئ. دې ته ویل کېږي میجیک کمانډ. دې ته میجیک کمانډ هم ویل کېږي ځکه چې ورک شوی شي هغه ریکور کوي، دوباره راولي. په دې وجه باندې ته میجیک کمانډ ورته ویل کېږي. او بیا چې کله د ریکور ټیکسټ موږ دوباره غیبول غواړو نو دې کمانډ ته ویل کېږي دا اوس موږ میټاو کړو، په انډو باندې موږ واپس راویستو. اوس په ریډو باندې ریډو بل یو کمانډ دی او هغه څه کار کوي، هغه دوباره غیبی. کنټرول وای د هغې شارټکټ کی ده، کنټرول وای. او دې کمانډ ته ویل کېږي سیکنډ نمبر کمانډ دی، دیٹ از نون ایز ریډو. د دې انډو کمانډ چې دی دې شارټکټ کی ده کنټرول پلس زیډ. کنټرول چې کله مونږ ونیسو او زیډ ورسره پریس کو نو دا به زموږ سره یو کمانډ یو ټیکسټ چې کوم لیکلی شوي هغه به دوباره راولي. کنټرول پلس وای چې کوم راویستلی شوی ټیکسټ دی، ریکور شوی ټیکسټ دی، هغه دوباره ریموف کوي، هغه لرې کوي. اوس دا زه تاسو ته بیا هم د یو اګزامپل سره دا دواړه کمانډونه دا ایکسپلین کوم. دلته مو ولیکو برایټ فیوچر انسټیټیوټ بټخیله. اوس زمانه فار ایگزامپل دا میټاو شو، انسټیټیوټ بټخیله نن میټاو شو. اوس زه راویستل غواړم په شارټکټ کې ونې کنټرول زیډ به پریس کوم، دا راغی. کنټرول وای چې کله پریس کوم نو دا به دوباره بیا غیب شي. نو دا
د یو بل نه بالکل اپوزیټ کار کوي. کنټرول زیډ باندې دا راځي او کنټرول وای چې دی په هغې باندې دا غیبیږي. دیټ از نون ایز انډو انټري رو. اوس د دې نه بعد بیا موږ راځو د فایل مینیو ته. په فایل مینیو کې چې کوم اولنی کمانډ هغه موږ زه تاسو ته دا کمانډ چې دي دا تاسو ته زه ون بای ون ښیم، تفصیل باندې ته ښیم، او زه چې په کم ترتیب باندې ښیم نو تاسو هم کوشش کوئ چې په هغې ترتیب باندې تاسو ځان سره دا ایم ایس آفس چې دی دا انسټال کړئ. یو اهم خبره چې کوم د نوٹ کولو لپاره ډېر زیات امپورټنټ ده نو هغه دا ده it is important to note that مونږ څه کوو، مونږ ایم ایس آفس 2010 یوز کوو. اوس ایم ایس آفس 2013 هم تاسو یوز کولی شئ، ایم ایس آفس 2016 هم یوز کولی شئ، خو دا ایم ایس آفس 2010 دا داسې دی چې دا بیسک دی چې دا تاسو یې زده کوئ نو د دې سره چې څونه ورجنز د دې ایډوانس دي نو هغه ټول به تاسو ته اسان شي، ځکه چې په دې کې ښه کافي تفصیلي کمانډز دي او څونه ټول چې دي نو هغه د بیسک نه ور د ایډوانس پورې پکې ټول شته دي نو هغې په وجه باندې به تاسو ته د دې چې کوم ایډوانس ورجن دي نو هغه به راته انتهایي اسان شي. دا خبر تاسو یاد ساتئ چې مونږ ایم ایس آفس 2010 دغه دا ورجن مونږ په د خپل لیکچر دوران کې دا مونږ استعمالو. نو دلته زه راغلم فایل ته چې راغلم نو په دې کې زمونږ سره اولنی کمانډ چې دی دا اوس فایل. په فایل مینیو کې دلته زمونږ سره اولنی کمانډ چې دی هغه نیو دی. نیو مطلب دا دی چې through this command we can create a new document. د دې کمانډ په تر باندې موږ یو نوی ډاکومنټ کریټ کولی شو. څنګه؟ اوس تاسو راځئ او دلته مونږه دا پریکټیکلی کوو. دلته راغلو نیو باندې مې کلیک کړله، دلته مونږ وایو چې مونږ سره بلینک ډاکومنټ راوله، بلینک ډاکومنټ او دا به ډایرکټ کریټ کړو. تاسو کتله دلته زموږ سره ډاکومنټ 6 په نوم باندې بالکل یو نوی ډاکومنټ راغی چې بالکل هغه خالی دی. اوس فار ایگزامپل په یو کې مونږ لیټر لیکو، اوس په دې کې مونږ اپلیکیشن لیکلی شو نو دا کمانډ چې دی دې ته ویل کېږي نیو کمانډ. اوس نیو دا اوس مونږ کار دا په شارټکټ کې باندې کوو. د هر یو کمانډ سره مونږ د هغې شارټکټ کې د هغې اګینسټ لیکو. دا نیو د ان نه شروع کېږي نو دا یاد ساتئ د شارټکټ کې د کنټرول ان. اوس یې په شارټکټ کې باندې کوو. کنټرول بټن به ونیسو او ان به سره پریس کوو. تاسو کتل ډېر په اسانه باندې زموږ سره نوی ډاکومنټ هغه کریټ شو. نو دیټ از نون ایز دا زموږ سره بل ډاکومنټ کریټ شو. دې ته ویل کېږي نیو ډاکومنټ. اوس دویم نمبر کمانډ مونږ چې کوم د دې سره کوو هغه دی اوپن. اوپن د او نه شروع کېږي نو شارټکټ کې د کنټرول او. اوس د دې باندې مونږ خبره اتره کوو. اوپن څنګه کار کوي؟ اول به دا پریکټیکلی وکړو، د هغې نه بعد به د دې ډیفینیشن ولیکو. دلته به راشو اوپن ته. د اوپن کار دا دی چې تاسو غواړئ چې زموږ سره کوم ایگزیسټینګ ډاکومنټ دی هغه زه اوس فار ایگزامپل کولا وهل غواړم. فار ایگزامپل ما یو فایل جوړ کړی دی برایټ فیوچر پروفایل، دا ما کولاو کو نو دا زما سره مخکې کریټ شوی او اوس ما ته ضرورت راغی، میاشت مخکې مې جوړ کړی، کال مخکې مې جوړ کړی، 2 ورځې مخکې مې جوړ کړی، 15 منټه مخکې مې جوړ کړی او زه یې اوس کولاوال غواړم. نو دا چې کوم زموږ سره ایگزیسټینګ ډاکومنټ دی او زه یې کولاوال غواړم نو دې کمانډ ته ویل کېږي اوپن. د دې شارټکټ کې د کنټرول او ما پریس کړله چې کوم ډاکومنټ زه اوس کولاوال غواړم هغه ډاکومنټ زموږ سره دلته اوپن شو. نو دې کمانډ ته ویل کېږي اوپن. اوس نیکسټ کمانډ چې دی هغه زموږ سره استعمالیږي سیو. د اس نه شروع کېږي، د دې شارټکټ کې د کنټرول پلس اس. زه به هر یو کمانډ تاسو ته اول مینوال طریقه باندې ښیم او بیا به زه دا کوشش کوم چې تاسو ته هغه په شارټکټ کې باندې ورسره هم وښیم. نو د دې دپاره زمونږ دلته راځو، یو نوی ډاکومنټ ما کریټ کوم. نوی ډاکومنټ ما په کنټرول ان باندې کریټ کوم. دلته راغلم په دې کې مې فار ایگزامپل مختلف څه لیکل وکړله
یا ما دا فارموله وکړه از ایکول ټو آر ای ان ډي بریکټ شروع بریکټ بند او دا زما سره څه لیکل راغله. اوس دا لیکل زه په پرمنټ بیسس باندې سیو کول غواړم، محفوظ کول غواړم، ځکه چې که چېرې مونږ داسې دا ونه کړو دا پرمنټ محفوظ نه کړو میبي چې دلته زموږ سره بجلي لاړله او هغې سره هغه کم ډاکومنټ چې مونږ کریټ کړی دی هغه لاس شي، یا مونږ څه اهم امپورټنټ پیپر لیکو هغه زموږ سره لاس شي. نو پرمنټ بیسس باندې دا که مونږ په هارډ ډیسک باندې سیو کوو د اوسه پورې دا ډیټا چې کوم دا په ریم باندې پرته ده. که پرمنټ دا مونږ سیو کول غواړو دلته به راشو سیو ته. د سیو کمانډ سره دوه خبرې یا ساتل پکار دي. یو دا ده چې مونږ دا په کم ځای کې سیو کول غواړو او په څه نوم باندې سیو کول غواړو. نو زه به راشم دلته ډیسکټاپ، په ډیسکټاپ باندې دا زه سیو کول غواړم او په څه نوم باندې فار ایگزامپل دا زه د برایټ فیوچر په نوم باندې دا سیو کول غواړم او سیو بټن پریس کوم. دا ډاکومنټ زما سره په پرمنټ بیسس باندې دا محفوظ شو. دې کمانډ ته ویل کېږي سیو. سیو مونږه وکړله، مونږ ووایو چې د دې شارټکټ کی چې ده نو هغه کنټرول اس ته دا ډاکومنټ فار ایگزامپل ما ولیکو کنټرول اس باندې مې سیو کو. دلته ما خبره وکړله چې را به شو پلیس به ورته وښایو او نیم به ورکړو. فار ایگزامپل دا ما سیو کو د طاهر په نوم باندې، طاهر په نوم باندې دا سیو شو. اوس یو ډاکومنټ دی او ډېر زیات امپورټنټ دی، مونږ غواړو چې دا دی په بل نوم باندې په دغه ځای کې په بل نوم باندې سیو شي. نو دې ته ویل کېږي سیو ایز. دې کمانډ ته ویل کېږي سیو ایز. سیو ایز شارټکټ کې لږه ډفرنټ ده، هغه ده صرف F12. صرف F12 بټن چې مونږ کله پریس کړو نو دې سره به دا سیو ایز شي. فار ایگزامپل دا ډاکومنټ دی په کم کې زه ولاړ یم، دا ما سیو کو په ډیسکټاپ باندې د یاسر په نوم باندې، چې دا ډېر زیات امپورټنټ دی او دا زه په بل نوم باندې هم په ډیسکټاپ باندې سیو کول غواړم. نو زه به بیا F12 پریس کوم او F12 چې مې کله پریس کو دا سیو ایز. سیو ایز کمانډ مونږه دلته چې فایل ته راشو او دا سیو ایز پریس کو او بیا به مونږ دې ته زه وښایو. زه وایم چې دا همدغه فایل دی خو دا زه د یاسر 2 په نوم باندې وسیو کول غواړم. چې ما کله پریس کو تاسو وکتله چې هغه فایل دی هغه ډاکومنټ دی زموږ سره په بل نوم باندې دا سیو شو. نو دا دې لپاره استعمالیږي چې ما سره د یو فایل ځای شي نو بل فایل خو به زما سره محفوظ وي، دغه په دغه فارم کې موجود وي، نو زموږ سره به ډاکومنټ نه لاس کېږي. امید لرم چې کم زمونږه د کمانډز دا نوې لیکچر چې کم شروع شو دې کې به تاسو زده کړه کړي. زما سره دا تاسو دغه شانتې پریکټیکلی 1 by 1 یو کمانډ کوئ. هر یو کمانډ ما تاسو ته په مینوال طریقه باندې مو ښودلو او د هغې سره سره مې د هغې شارټکټ کی ورسره هم ډیفاین کړو، په شارټکټ کی مې درته مو کو. نو دې نه به تاسو زده کړه کړي. اوس ورکړئ اجازت خپل ټیچر ته انجینر کلیم الله ته په لوی الله سپارم. د الله په امان.